هغه سړی ایمان راوړو هغه سړی مولا شو د کلی ماشومان چې د بنګو نشایان کړو هغه سړی ایمان راوړو هغه سړی مولا شو او تر اوسه به تا نه وي چې تصویر ویستل حرام دي دا اوس ولې سبل کتاب نازل شو چې روا شو تر اوسه به تا نه وي چې تصویر ویستل حرام دي دا اوس ولې سبل کتاب نازل شو چې روا شو او یو زوړ نظم وایمه چې ښه کار په ژوند چرې د دې خلکو د لاس نه کېږي دې د امید روجونیونکو ته احساس نه کېږي دوی که روجې نه وي خو بس یوې مزې لی نه وي چې ماښام ښه بلا خوراک وکړمه دې لی نه وي یای بوډا پلار راپاسی یای بوډۍ مور راپاسی سحر د شي روجماتې لی په زور راپاسی یای بوډا پلار راپاسی یای بوډۍ مور راپاسی سحر د شي روجماتې لی په زور راپاسی که روجه دا وي په څارو درله روجې نیومه په دې خچرو په دې خرو درله روجې نیومه روجه داوی په څارو در لروجی نیو ما په دې خچرو په دې خرو در لروجی نیو ما زمونږ د کلی د ملا هم سو خبرې زده دي بس د یوسف او زلیخې خبرې ډېرې کوي د اعتکاف او سرسایې خبرې ډېرې کوي په لوی اختر د اسماعیل غا واقعا بیان کړي په سندرغاړې او شاعر پسې خبرې وکړي زما د چمغه نه هر ماشوم یې نه یادېږي زما د کلي هغه کونډې خیال کې چرته راځي که زه ګپ کوم نو په ما باندې فتوې لګوي ما ته هندو ما ته کافر ما ته جاهل وایي که زما دا زړه وي دا ذهن وي او دا نظر وي نو ملا جان ستانه مخکې به جنت ته ځمه.